ராகலையே மாலா ம் கட் கட் வாபஸ் ராஜு மியோ மினிட் கட் கோம் ஆ உசைதா உசைதா داس کای ولی خوسی گیا لکا مرمر دا کٹ انوجا راوالم اے لاخ جی لا نت پانوجا باندې ری صدام سونا کونی تکینو ورک زور واجی نو مر دا کٹ تیرون والا دے گرزی را گرزی مر گرزی را گرزی نت زان ور منے خوسی ما خوسی گا ور منے مرمر سو خون کین سی ولی ولی تو سنگی خاونی ته مالا خپل خزه نمبر والی محبت لور کی شرم وک ولی ها زما واست خپل یارانه شته ای محبت قسم دې بلاک دې کم دی جنې نه وزه مرمر نه وزه محبت دی پل دراوا وړه قسم دې چې بلاک دې کم سړی بچی شه راوړ مرمر ته ماته ته غور ولی نن تاسو سپیډ جمعیا چوری دې ماو هاي ا دوله چا لګولا स्कोर नष्ट है सी दूड़ा दा ने बस की पहचान के लिए मोहब्बत निम थैंक यू निम बदर तमा कतल निम बरात ता कतल द्वाड़त नजर शु दसिरात चौगुर वाली दखल कराने उगुर पुकस्तन दसी की मरमर उप कोरन शरीफ में देर डजा बजी उलम दखल को चपे मोर का वाली नाज चला नवर कम मा खोले तजमाई बस ما دلته ما اوس تا اوس ولې د مال جنکې دلته چپې را لګې دا سړی نور چلاس په تني سا دا اوس ولې د لجباتو څوک جمع جنې چپې را لګې وا دی ورېدو زه ته ما ته مرا لګا نو خلا په تني سا اګې دا شونې سره والا بس دخکر دا چاره ولې ګره دا نیم سو دینم نیم دې سنو مې دا دخکر را لګې نئیم مرا لے گا کنا وام نئیم مرا لے گا کنا ای منو سوگ دا منو مرا شہید دل تخل گی آگا کی تاکر اچھا و مرا آگا او دو پاکستان کی وقت تک تو رول آگا مرا شہید تا خواہ خواہ واس با ورطل تا خواہ خواہ نا خواہ خواہ خیزا تا تا یوں پی پازت کی جون کوئی تا سوئی نمانا اگر دا اگر سمرا لے گا سڑی بچے چھتی دی جنے پری خلے پسی چشتا نخطے ہی والی والا رسٹارٹ شاہ پسند بواسیر اخکشی بواسیر چاپای اولاد منی سوا بغیر مزید کن بواسیر شه؟ ده ده سان نچه خبر دی خطر درید اللہ آنی ورس که بدیر ای ای جینا ای ده سڑی لو پلیز مانا چه بی ماخلا ای ولی خبر بارا آو دامی ورور دی الکان ته اجازه چته ول لازم اورو نه وای قسم په خوده کر سره کې پلیګ مونږ ته سټول یو بل سره شریک یو ما له عمر علی جنا کانو د برم محبت بیگ لو ای مرمر و کی لمن دي نه مکا وکنا ای د سړی د کان شي قسم په خوده وادر چ بلاک هم څنګه وره ما نه دی ویل خپل را دي ز سو کوم وست ته خلکو لسنه وای ز سو وایم تا ته په کار وتا بو ویلی وا تا ما ته دا کنه د سینې غنی ولې غیت نه اخلي وادي ورید ته دغه تلاش نه سکنا محبت ستا مرګلې دی کنه یا محبت ته ما بلاک نه کړی زبته نه سړی بچې مو ادري تراش دی په تاسو بتا سره ګورما راتینګ کا محبت
نه دا محبت نه دا قبل الگ دی ای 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 پنچری دا شه مولی گا کنا نیم بنگش نومی دا ناس ما سر ایواد ری دا گاونده نو کرا لی تیگی ارتی دا تسکی من دا دا را لگی زسو کم او سا نور خلق ام را لگی شا ام را لگی مستر شا سوگ دا مستر شا سوگ دا مرمر پا قرآن چی پزلمی دا چاڑی دیسی نیغی خیجی و نیغی کزیگی ما ولی ز خستایم بستا یس مر مر سنیپ چیٹ لری او سنیپ مر دا سدی درم سنیپ چیٹ